السلام علیکم قرآن کتن کو زیم ستاسو رو ستاسو قربا صدیق صافی قرآن کتن کو تاسو گوری صافی ٹی وی زگورم استاد پر بہترین بہترین ویڈیو گاین را وڑم جیسی کم ویڈیو گورم اگر تاسو توڑان دینے کم نو اگر ویڈیو قتل زما دا پر فضولی نمی دیر زیاد بہترین وقت چکم دیر ستاسو ناخل مفتی منیر شاکر سیب سوئی مفتی منیر شاکر سیب وی چیر تاسو دا نبی درجہ چکم دا لا پاک نوچا تا کردی دا بیا مولانا بجلیگر سیب سوئی مولانا بجلیگر سیب وی چی نبی ستا وی و رسول ستا وی او حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق مبارک سنگو اصحاب کرام مین ورس سمرا لرلا کافر بوئی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق و تقتل اغیب مسلمان دل دا دوانا بیانات چکم دے اغا ماں ساوز دا پارا وڑی دے مفتی منیر شاکر سے بیان میں ساوز دا پارا وڑی دے او دا مولانا بجلیگر سے بیان میں ساوز دا پارا وڑی دے لنبے بیان بگورو اورو بے دا مفتی منیر شاکر سے وہ بیا برازو دا مولانا بجلیگر سے بیان بگورو رازی چو گرو وورو دا مفتی منیر شاکر سے بیان مسلمان کا دا مرتبے دے او پی جندل مسئلہ ختم ہوتا دا مرتبے ندی پی جندلی تا دا رسول اللہ مرتبہ زقہ سم سرمیم چی اللہ ندی اوچھتا کڑی سپنگیرو نا پختنا ہو کا چی دا سمرا ناس تی زان ندی پختنا ہو کی مام زان نا پختنا کڑی دا بیگامیم دا شپی زان نا پختنا کڑی دا بیگامیم دا شپی زان بلش پاسو یوی مسئلے تا کین استم ماوی چی زو قرآن کی دا مسئلہ و گورم چی منگ دا کمی باندی عمل کو آیا دا مسئلہ قرآن کی دا سی دا او کنا دا زما دا ناس تی پاس تی ملگیری و دا گو تا با پتوی چی یوی نیمی بجی پوری ما مطالعہ اکلا یوی نیمی بجی پوری ما مطالعہ اکلا او یوی نیمی بجی چی زکل پاسی دم نو کور تا تلم نو ما سر ناس تا مطالعہ کسانو تما ہوئی چی اللہ دی منگ معاف کی شپک پنزوس کالا کم از کم زما عمر دے شپک پنزوس کالا او ما شپک پنزوس کالا دے مسئلہ کی قرآن نا خلاف عمل کرے چی دا ما کما مسئلہ ازدکڑی وا ما پی عمل کولو زپی روانوم خلکو تم خودلا دا قرآن دا سے بلکل دا سے ندا بیان کردی قرآن بل شے بیان زمان پستر گو پٹے بس نکوی دو پی حالان کی زاغہ سڑیم چی زو قرآن خلکو تا لولم بلتے خائم نو چی زما پستر گو پٹے لگا ولیشی مولا او رواج او رسم او زمانہ نو امی سڑی استا پر اس ترگوی نشی لگوئے زی بل تا پڑاو ما بیامین پس ترگو شپک پنزو سکالا پرٹے و شپک پنزو سکالا غلط ترجمہ و غلط مفہوم میں بیان ہو زکا چھٹولی دنیا بیان کرے نو خبرہ میں کولا دا سپنگیری دی دا جان نا معلوماتو کی وہ دی وئی چھے سپنگیری جان تا دی وئی ستا دی دا اللہ پا ذات قسمی چی کلن تا ہوش سنبال کرے دے ترو سپورے تا پا قرآن دیر عمل کرے دے کپ غیر قرآن انشاءاللہ چی تا تا بجون دا ہو آئی چی تا پا غیر قرآن دیر عمل کرے دے فقہ باندے روانی روایاتو باندے روانی دا بزرگانو پا خبرو باندے روانی قرآن کی ستا خبری نشتا او ملادتا سوئی قرآن کی خوش شئی نشتا معلومی کی قرآن کی بھی اچھا کمی قرآن کی دی اگا دی پریخی دی اچھا کمی باہر دی اگا دی پمنگ لگولی دی اچھا کمی زمنگ ذہن کی دی اگا قرآن کی واقعی اچھا کمی زمنگ ذہن و پا عمل کی دی اگا قرآن کی واقعی چھے نشتا سکا چھے اگا تارا باندے بار نہ لگولی اگا دی فارس نہ دی مجوسو نہ دی راولی دی اپا ما دی منلی جی گرن کتن کو تاسو دا مفتی منیر شاکر سے دا کمپلیٹ بین تاسو وار دلوم کتلو مفتی منیر شاکر سے بوئی چی زرتا قسم خورم چی تاسو دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم درجہ دا اللہ پاک نوچا تا کرے دا دا مفتی منیر شاکر سے خپل سوچ دے خپل فکر دے مفتی منیر شاکر سے بوئی چی دا کم بوداگان ناس تی بوئی دین از پختنا کو ما چی تاسو دا طول عمر تیر کرے دے نو تاسو پا قرآن تیر کرے او کنا پا نور کتابونم تیر کرے پا فقہ او دا مجوسو چکم کتابون دی او دا ایران چکم کتابون دی پا دیمانیم تیر کرے دی وی قسمی در تزیم چی دی با دا پا غیر کتابونو ماندے دیر عمر تیر کرے پا قرآن بے نہیں تیر کرے منگ تا روز پورے چکم دے خلکو دوکا کرے دا دا مفتی منیر شاکر سے خپل سوچ دے خپل فکر اس چکم بیان ماستاو سے پارا وڑ دے چی اگر در طول پختونو دیر زیاد خواخت دے اگا علم کا اگا پا یورپ کی دی امریکا کی دی پاکستان کی دی افغانستان کی دنیا پا کم گوٹ کم پختانی دی ان دا علمی دیر زیاد خواخت دے
عالم څوک دی؟ مولانا بجلیګر صاحب. مولانا بجلیګر صاحب واضحه کړې ده، بیان به را سره ګورئ اورئ به. راځئ چې وګورو واورو د مولانا بجلیګر صاحب بیان. یو په دې لفظ نبوت تاسو لږ ځان پوه کئ. اخیری جمعه ده راغلي، پکې ډېر داسې فصلي مړزان هم ډېر دي، لږ ځان پوه کئ. نبوت یو منصب دی، نبوت یو منصب عزیزانو، یو رسول دی او یو نبی دی. په رسول او په نبی کې فرق دی. نبی عام دی او رسول چې دی هغه خاص دی. یو لک سریری زره پیغمبران علیهم الصلاۃ والسلام چې تیر شوي دي، دا ټول نبیانو. رسولان پکې کول درې سوه شپېته رسولانو پکې، درې سوه شپېته رسولان دي. رسول هغې ته وایي چې هغه سره منصب د نبوت هم وي او کتاب هم ورسره وي. نبی هغې ته وایي چې کتاب ورسره نه وي، د رسول دعوت خلکو ته ورکوي. لکه د رسول تشبیه پیغمبر علیه السلام علماو ته ورکړې ده. علما زما چې دي کانبیاء بنی اسرائیل دي، په شان د بنی اسرائیلو د انبیاو دي. کتاب به ورسره نه و، لیکن د رسول د دین دعوت به خلکو ته ورکول. فرق پکې دا دی. نو رسول خاص دی چې کتاب هم ورسره وي او دعوت د نبوت هم، او نبی عام دی چې کتاب ورسره نه وي لیکن دعوت د رسول خلکو ته ورکوي. دې ته نبی وایي. رسول خاص دی او نبی عام دی. اوس دا نبوت د دې دواړو اوږو په دا منځ کې د کونترې د اګر عمره یو موړه به وه، د کونترې د اګر عمره په هغې غوټه کې به د خدای په دې دنیا کې څومره رنګونه ښایسته چې دي دا به په دغه غوټه کې و. د دې دواړو اوږو تر منځه به دغه غوټه وه د کونترې د اګای عمره. دې ته به وی مهر نبوت، دې ته به مهر نبوت. یو صحابي و، رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخر کې ویلي چې صلی الله علیه وسلم زما عمر اخر دی، که د چا ما باندې څه بدل پاتې وي نو رانه والی، که د چا په ما څه بدل پاتې وي نو رانه والی، که د چا څه پیسې په ما پاتې وي، که د چا څه وحل په ما پاتې وي، که څه بدل د چا په ما پاتې وي هغه رانه والی. یو صحابي را پاسېد، هغه ورته وویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، زه دې په فلانی جنگ کې یو لخته والی وم، دا بدل زما در باندې پاتې دی، زما در باندې دا بدل پاتې دی. وراش لخته ورکړه، ویل چې ما و نه جی، زه چې تا وهلم څه وخت کې نو زما کمیس نه و، نو ته به هم کمیس وباس. تاسو په ایمان ووایئ، ما ته ګورئ چې موږ به په دې زمانه کې د مرګ په ټایم کې هم چاته داسې ووایو، یا بیا به ورته داسې ووایو چې راشه ته کمیس وباسه. اوس چې د یو لخته والی ومه کمیس وباسه، وبه وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم کمیس وباسه. هسې دې ځان ته وګورئ، د ځان ته وګوري. هر سړی ته چې ګوري فرعون دی، هر سړی ته چې ګوري فرعون دی، خو چې لږ په خېټه مور دی نو فرعون خو د ده په کور کې اوسېږي. مولانا روم وایي که نه، وایي د ده په کور کې وایي نفس مارا کم ترز فرعون نفس مارا
کم تر فرعون است لیکن او رعون ما رعون است وی زما دا نفس دا د فرعون نه کم نه دی خو هغه سره لښکرې دی او ما سره لښکرې نشته کني زم پوره فرعون یم زم پوره فرعون ډېر سړی فرعون هغه سره لښکرې وی وایي زه ما سره خبرې شان ورسره نشته خبرې او بیا چې لږ غوړکۍ غوندې وي ده رستو سومبه یې په تیلو غوړه کړي که نه غوړکۍ غوندې نو هغه ته خو چې خبره وکړې د حیثیت ته دې وګوره ستا څه حیثیت دی چې ته ما سره خبرې حیثیت ته دې وګوره نو ستاسو حیثیت دی د ګډې بچیا ستاسو حیثیت شته د یو زکام نه خو چې پیشی کې پیشی سره رستو ټر ناری خپله د غولو ځای دې په اختیار کې نه دی چې بې اختیاره ټر ترې ناری شي ته څه شی ته څه یې د یو تبې نه د یو زکام نه دا ښه دی چې زه د دارو دکان کې ناست یم خو چې دا ځان ته څه وي او راشي او چې روان یو په لاره دا خو داسې دي خو چې زکام یې ونیسي یا ته به ونیسي 104 تمپریچر مې دی خدای دې 110 تمپریچر کا 110 دې وي خدای کور دې وران شه بیړي دې غرق شه دسې دسې خلک هم پکې راشي زما عزیزانو پیغمبري خصلت په دې نه کېږي چې نن جمعه ده او الوداعي جمعه ده او څوک به پکې قضی عمرانې قضی عمرانې پکې چا راوست خدای هم څټه وباسه یعنی د یو کال مونځونه په یو ورځ راګرځوي یو کال چې چا مونځونه نه کړي او یوه ورځ دې نو نه کړه نو د کال مونځونه پکې راغه ټول دا ګندم مونږ په پیرانو ملیانو جوړ کړی دا حکیم کیسه مې درته کړې وه چې ویل مور یې نالت په ښځې ویل بچي اول په ما اول په ما زه خو چې نالت ته کېوی یم وایم اول په بجلیګر مولا دا مونږ څه شی مونږ ځان نه څه جوړ کړي نو زما عزیزانو پیغمبر ورته کمیس وویست چې ما ته یو لخته په یو جنګ کې والی وي کمیس مې وویسته چې په کوم ځای مې والی وي نو په هغه ځای مې ووهه هغه رستو نه چې پی ورغې لخته خو یې کېښو پی ورمنډې کړو دا د شا ده دواړو اوګو تر منځه دې مهرې منبوت باندې خوله کېښوا خوله یې پی کېښوا او روي یې صحابه حضرت عمر دي ټول ولاړ دي او ورته څه کېښم بخته پی دې خوښ ویل دا ولې دې داسې وکړه ویل والله قبله وجه جوړېده دې مهرې نبوت سپولو دپاره نو چې زما شونډې په مهرې نبوت لګېدلي نو ماله به دوزخ نږدې راشي ماله به دوزخ وي نږدې تاسو خیال نه ماشاءالله پیغمبري اخلاق په دې رنګ کې هغه متشدد کافر مسلمانان کړي وو چې عقل نه بار عقل تصور نه شي کولی ابدارن او دا وجه وه چې د پیغمبر د دومره لوی شان سره اخلاق داسې وو چې زه درته څه وایم په دارالندوه کې یو میټینګ وشو دارالندوه اسمبلی هال وو د ټولې مکې اسمبلی هال ممبران را جمع دي لکه دا زموږ د ملک ممبران چې دي لیک پسترګو وګورئ دا زمونږ د ملک د ممبران چې دي یاره که دوی په خبره پوهېږي زه به د سړي زوی نه یم په خبره تا د قومي اسمبلۍ کې ناست یو دا خنډکی راته مشر کړی دی د ملک حال وګورئ د وړو حال وګورئ د چینو حال وګورئ د غوړو حال وګورئ حقیقت بیان بیا دومره لوی ظلم چې په کوم ملک کې کېږي دومره لوی ظلم
چې کوم سرمایدار او معتبر دی او دولت مند دی هغې که د روپۍ شی په سل خرڅوي هغې لتین امپیو نشته او چې کوم د خدای سپېره دي هغې له دا مجسټریټان را خوشي کړي دي لکه د ګډو غوندې په سرکونو ګرځي او صحبه د سلو روپو سودا والا او د دوه سوه سودا والا او د درې سوه سودا والا اوارډر یې ورته کړی دی چې پنځلس ورځې به په حوالات کې پنځلس ورځې به په حوالات کې چا چې یو روپۍ یو شی ګران خرڅ کړی لږ دا تحقیق خو مه کوي که نه پروردګار هم په اسمبلی کې په غبرګو سترګو ړانده کا په غبرګو ړانده شئ چې لاسونه ټپوي او څه په لاس نه درځي لږ دا تحقیق هم کوي که نه چې د دې پاکستان دا نواز شریف څومره کردار دی دا تحقیق هم کوي که جی ګران کتونکو تاسو دواړه بیانات اوریدل د مفتی منیر شاکر سے بیان هم تاسو اوریدلو او د مولانا بجلیګر سے بیان هم تاسو اوریدلو مفتی منیر شاکر صاحب وایي چې را قسم یې خوړلی دی چې د الله پاک نه تاسو د نبی درجه چې کوم دی هغه اوچته کړې ده دلته مولانا بجلیګر صاحب وایي چې را نبی څه ته وایي او رسول څه ته وایي د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم اخلاق وایي داسې وي چې په دې ته به کافر کتل به مسلمانېدل او بیا یو اسوابي واقع هم بیان کړی چې اسوابي کله چې د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم اخري وخت شو نو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ویلي چې یاره په ما مایې د چا سي بدلي نو هغه رانه واخله وي اسوابي ویلي چې یاره زما یو بدل در مایې پاتې دی چې یو جنګ له موږ تلو اول ته زه ولاړم تاسو په لخته باندې والیم نبی علیه السلام ورته ویل چې راشه مه ووخه نو دې لخته را واغسته بیا ویلي چې نه کمیس په وباسي ما هغه ټایم کمیس نه و نبی علیه السلام ورته کمیس وویستو او دا مهر نبوت چې کوم دی دا دواړو لاسونو د ولی ولی چې ورته وي ولی منځ کې دا د کونتر د اګۍ عمره دی دا مهر نبوت یې وایي په دې ما دې ورمنډه کې ښکلې کړو ویلي چې زما بل هیڅ وجه نه وه صرف او صرف دا وجه وه چې یاره دا مهر نبوت زه ښکل کړم او چې مهر نبوت زه ښکل کړم نو بیا جهنم ته به وایي ما په ما ما دې وایي جهنم چې کوم دی هغه آرام شو ځکه چې مهر نبوت مې ښکل کړو جهنم وایي ته ما څوک نه شي بوتلی دا د اصحاب کرامو مینه وه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم ځان به پرې مړ کولو تاسو دواړه بیانات اوریدل د مفتی منیر شاکر سے بیان هم واوریدلو او د مولانا بجلیګر سے بیان هم تاسو واوریدلو ویډیو در سره لایک کمنټس او شیر کړئ او صافی ټی وی چې کومه دا ضرور بل ضرور سبسکرایب کړئ زه نن هم ستاسو لپاره بهترینه بهترین ویډیوګانې راوړم تر نوې ویډیو پورې صدیق صافی ته ورکړئ اجازه د لیلې په امان پولیو لم سپارم